السلام علیکم سټوډنټس، حاضر یم د یو نوي لیکچر سره او نوی لیکچر زموږ سره دی کنورژن بټوین فارنهایټ اینډ کیلوین سکیل. دا ستاسو په سلیبس کې نشته. صحیح شو؟ یو سایت دی وړوکي ځای کې ورکړل دي، وایي تاسو به دا ټمپریچر د کیلوین نه فارنهایټ ته یا د فارنهایټ نه کیلوین ته څنګه کنورټ کوئ، خو ستاسو په کتاب کې شته دی نو زیاتر ټیچرز یې ځکه پرېږدي کوي نه. خو دا دی امپورټنټ. ولې امپورټنټ دی؟ دی نه په پیپر کې راځي. په پیپر کې ته راځي وایي دا کیلوین فارنهایټ ته کنورټ کوي، یا وایي دومره په ایم سی کیوز کې راشي وایي دومره کیلوین د څومره فارنهایټ برابر دی، یا دومره فارنهایټ د څومره کیلوین برابر دی. نو تاسو ته ما طریقه لړې ښووله. دا سویم لیکچر دی، ګوره څلورم دی پې. یو مې په ریلیشنشپ کې ته فارموله لیکله، بیا کنورژن اولنې د سنټیګریډ او د فارنهایټ په منځ کې مې فارموله لیکله، بیا د سنټیګریډ او د کیلوین په منځ کې مې فارموله لیکله. څو شوې؟ درې شو. نن څلورم لیکچر دی چې زه د فارنهایټ او د کیلوین سکیل په منځ کې فارموله لیکم. نو فارموله ده انتهایی اسانه. دوه سکیل دي، یو ته به وایي 1 او بل ته به څه وایي 2. نو ته به ولیکې ټمپریچر آن سکیل 1 او ماینس سکیل 1 ته چې کم یو هم دی اخیستی دی د ډي آیس پوینټ ټي آیس او ډیوایډډ بای total number of division on scale 1 is equal to temperature on scale 2 minus the scale 2 ice point او divided by total number of division on scale 2. صحیح شو؟ نو په دې باندې موږ فارموله ولیکو، په دې باندې به کوېسچن یې وکړو. صحیح ده؟ چې ډېر ټایم رانه نه اخلي او ډېر بورډونه م رانه نه ضایع کوي. صحیح ده؟ ښه، اوس ګوره سکیل 1 زما سره کم یو سکیل ما کنسیډر کړی فارنهایټ سکیل ته ما سکیل 1 ویلی دی، کیلوین ته مې سکیل 2 ویلی دی. خو ګورې تا ته ما ویلي که چاړه په هندوانه راواچې او که هندوانه په چاړه راواچې ماتېږي به څوک؟ هندوانه. نو مطلب که ته دې ته سکیل 1 وې او دې ته سکیل 2 وې، یا دې ته سکیل 1 وې دې ته سکیل 2 وې، نو حل کېږي به ته چې ستا کوېسچن خو دې ستا کنسپټ کلیري. هېڅ قسم فرق به پکې نه راځي، هېڅ قسم فرق به پکې نه راځي. اخر کې ستاسو کومه فارموله راځي د کنورژن والا تاسو به صحیح سیم وي. ښه، دا فارنهایټ سکیل دی، نو زه به ولیکم جنرل فارموله ټي ډیګري فارنهایټ څه ټمپریچر به ماینس د فارنهایټ آیس پوینټ زم سره چې دی 32 دی ډیوایډډ بای ټوټل نمبر اف ډیویژن ان فارنهایټ سکیل څومره دی 180 is equal to کیلوین سکیل دی. نو زه به ولیکم ټمپریچر آن کیلوین سکیل ماینس د کیلوین آیس پوینټ څه شی دی 273 دی او ټوټل نمبر اف ډیویژن زم سره په کیلوین سکیل باندې څومره دی 100 دی. څومره دی 100. دا ستا سره شو جنرل فارموله. کوم فارموله شو ستا سره؟ جنرل فارموله. اوس د دې نه به زه دوه فارمولې راوباسم. یو چې ستا لکره فارنهایټ کې ګیون وي تا ته وایي کیلوین معلوم کا، او یو چې کله تا ته کیلوین ګیون وي ته وایي چې فارنهایټ معلوم کا. نور فارموله خو مین دا ده. صحیح ده؟ خو د دې نه چې کوم شي ستا معلومې نه هغه به یوازې پرېږدي، نور ټول به تې بل سایډ ته واړی. که ته فارنهایټ معلومې نو دا 32 او 180 به تې دې سایډ ته اړی. څنګه بیاړی؟ په ترتیب بیاړی. او که ته کیلوین معلومې نو دا 100 ماینس 273 به تې درې کې. سمپل خبره ده. اولنی کیس مونږ داسې اخلو، فرست کیس چې مونږ کله فار ایگزامپل کیلوین ګیون یو زمونږ نه فارنهایټ غواړي. کیلوین ګیون دی، صحیح شو، او ډیګري فارنهایټ زم سره څه دی ریکوایرډ دی، دا ستانه غواړي. ټیک شو؟ نو ته به داسې کار وکړې چې ډیګري فارنهایټ د نه غواړي نو د دې نه به دا 180 او 32 درې کې. نو د ټولو نه اول به ته څه شی درې کې 180 به تې هلته بوځي. نو دې خو ګوره ستاسو بلته داسې پاتې شي ټي ډیګري فارنهایټ ماینس 32 از ایکول ټو ټمپریچر ان کیلوین ماینس 273 بټه 100 ضربی 180. اوس دی خوا ګوره دا صفر دی، د دې صفر سره کټ شو، په 2 تقسیم کا 2 نمی 18 او 2 پنجی 10. دی خوا ګوره زم سره داسې شی ټي ډیګري فارنهایټ سټیپ بای سټیپ ته ځکه کوم چې ګوره بیا کنفیوز نه. ماینس 32 از ایکول ټو 9 بټه 5 टी के माइनस 273 د دې چې پورې ستاسو دا برابر شو 9/5 د چا څخه په ضرب کې دی د دې شي څخه صرف په ضرب کې دی. اوس خو ته فارنهایټ معلومه دا منفي 32 به هم واړی نو دا ماینس 32 چې زه خواړم دا به شي جمع 32 بشي. نو دی خو ته ګوره टी डिग्री फारेनहाइट इज इक्वल टू 9/5 टेम्परेचर इन केल्विन माइनस 273 जमा 32. دا ستاسو فاینل ایکویشن د څه شي لپاره چې تا ته کله کیلوین ټمپریچر ګیونی او ستانه څه غواړي فارنهایټ ټمپریچر دنه غواړي چې کله ستاسو کیلوین ټمپریچر ګیونی او ستانه
کم ټمپریچر غواړي فارنهایت ټمپریچر دنه غواړي نو ته به څه کې سمپل به ته دا کیلکولیشن کې څه به کې سمپل دا کیلکولیشن به کې لکه اوس زه داسې یو سیناریو اخلم چې ما ته وایي ټمپریچر ګیون دی 300 کیلون څومره ګیون دی 300 کیلون او وایي دا څه ته کنورټ کا ډیګري فارنهایت کې به دا د څومره برابري 300 کیلون ټمپریچر یې مال راکو او وایي دا به په فارنهایت کې د څه برابري صحیح شو نو زه خپل دماغ نه خورم زه ماته فارموله معلومه ده چې کیلون نه به 273 منفي کم په 9/5 کې به ضرب ورکم او 32 به اوسه جمع کم سمپل خبره ده نو راشه په دې اکویشن کې خپل ویلیوز جمع کا T ډیګري فارنهایت از ایکوال ټو 9/5 په کیلون کې ټمپریچر څومره راکړی دی 300 ماینس 273 او جمع 32 صحیح شو نو ګوره وته T ډیګري فارنهایت از ایکوال ټو بیخي سټپ بای سټپ د اتنا والا بشان د 300 نه چې 273 ماینس کې څه به راشي 27 جمع 32 اوس ګوره T ډیګري فارنهایت از ایکوال ټو 27 لمې په 9 کې ضرب ورکو 9 7 63 84 لشوا 9 دونی 18 چی 24 243/5 جمع 32 نو ګوره وته T ډیګري فارنهایت از ایکوال ټو لکه 243 ته 5 باندې ته تقسیم کې 7 به راشي 5 8 5 4 20 4 تل تلل 5 8 40 3 تل شو 5 کا 30 جمع 32 او آی هوپ چې په دې به ته پیږي چې 48.6 څنګه راځي لکه مسلمانه ته په دې نه پیږي 243 تقسیم 5 ګوره وته 5 4 20 ستی باقی شو 4 3 وته راکوس کا 43 5 8 40 ستی باقی شو 3 اشاریه ولګوه 30 5 کا 30 لکه نو په دې کې څه شي ګرانو نو دا ته خپل وکي وس 48.6 سره به 32 جمع کی نو د دې نه بس تاسو راشي لکه دا به داسې وکړي 48.6 جمع 32.0 چې په خپل ځای خاچی په خپل ځای اشاریه په خپل ځای 8 او 2 10 صفر شو 1 دلته 5 او 3 8 80.6 80.6 ډیګري فارنهایت به برابري 300 کیلون بعد څه برابري د 80.6 ډیګري فارنهایت 300 کیلون با په فارنهایت کې د څه برابري د 80.6 ډیګري فارنهایت شاباش صرف په فارموله کې می پټ کوې صرف فارموله کې می پټ کو څه پکې ګران نشته نو شاباش تاسو د دینه زر زر دا ځان له ولیکئ که پاس کوئ زه به د دې ځینه صفا کوم او د دې ځینه چې اوس کله ماته دغه فارنهایت ګیون دی 80.6 ګیون دی زه واپس کیلون تړم چې 300 ته راځي که نه راځي چې کله زه کیلون فایند کوم نو اوس به کم کیلکولیشن کوم نو تاسو دا ولیکئ شاباش زه دا د دې ځې پورې به صفا کوم ښه 1 2 3 شاباش دی خو ګورئ بس چې که فار ایگزامپل ما ته ډیګري فارنهایت ګیونی او ما نه څه غواړي کیلون غواړي ورته دلته اوس وګورئ ښه موږ یو کار وکړو 300 کیلون موږ کنورټ کو فارنهایت ته او 80.6 ډیګري فارنهایت ته راغی اوس زه داسې وایم چې ما ته دا ګیون دی دا او زما نه څه غواړي دا رانه غواړي دا ما ته فرض که ګیون ما ته معلوم نه دی اوس خو تا معلوم کو چې 300 کیلون د دې برابري خو تا له پیپر کې دا درکوي چې څنګه به کنورټ کړي نو دا ته صرف طریقه ښیم سیکنډ کیس هم سره دی چې وین ډیګري فارنهایت از ګیون صحیح شو که نه او کیلون از ریکوایرډ کیلون ستا سره څه شی دی required دی نو ته ګوره کیلون دا ځل فایند کې چې کیلون فایند کې نو دا 100 او 273 به دا ځل دی خوا راوړی نو دی خوا ګوره اولنی به ته څه کار وکړي 100 به دی خوا راوړی نو ګورې T ډیګري فارنهایت ماینس 32/100 ضرب 180 180 ته دی خوا راوړو دی خوا څه پاتې شو TK ماینس 273 TK ماینس 273 د سره پاتې شو اوس دی خوا ګوره دا صفر د صفر سره کټ شو صحیح شو ښه 2 9 18 او 2 5 10 9/5 T ډیګري F ماینس 32 is equal to TK ماینس 273 او زه خو TK فایند کوم چې TK فایند کوم نو دا منفي 273 به هم دې سیټ ته راوړم چې دې سیټ ته راوړم دا به دې سیټ ته شي جمع 273 به شي نو ګورې TK زما سره یوازې پاتې شو 9/5
टी ډیګري اف ماینس 32 خو زما سره وو خو دا منفي 273 چې مې دې سایډ ته راواړو نو جمع 273 ورسره شو نو چې زه کله ماته فارنهایټ ګیوني او ماته څوک ووایي چې ته څه معلوم کا چې فارنهایټ راته کله ګیوني او ماته څوک ووایي څه چیز معلوم کا کیلون معلوم کا نو زه به دا فارموله استعمالوم لکه اوس ما نه چا کوېسچن وکړو په پیپر کې ماته وایي 80.6 ډیګري فارنهایټ ټمپریچر به د څومره کیلون برابري د څومره کیلون برابري نو ماته ټمپریچر معلوم دی ټي کیلون ټمپریچر نه فارموله چې هغه زما سره ده 9/5 टी डिग्री फारेनहाइट माइनस 32 जमा 273 जमा 273 सही शो नो देखो गोरा टी इन किल्वन इज इक्वल टू 9/5 80.6 منفی 32 जमा 273 टी एन किल्वन इज इक्वल टू 9/5 د دې نه به راشي 48.6 لکه سمپل خبره ده 80.6 نه به 32 څه کوي منفي کوي ماینس به کوي په دې کې به ماینس کې 80.6 او 32.0 چې په خپل ځای 10 نه چې 9 8 او د 5 نه چې 3 د 7 نه چې 3 4 یو مې د دې نه دلته ورکړی خلک اوس ته میس نشم شروع کولی صحیح شو که نه جمع 273 اوس به داسې کار وکړي چې دې له به ورکړي په 9 کې ضرب टी एन केल्वन इज इक्वल टू دې له چې په 9 کې ضرب ورکړي نو 9 چکې 54 5 حاصل شو ښه 9 اټې 72 او 5 77 7 حاصل شو 9 4 3607 4343 صحیح شو صحیح لګیا یم کنه 3643 بټه 5 جمع 273 نو ته به داسې کار وکړي چې دا به اوس راواخلې په څه به تقسیم کړي په 5 به تقسیم کړي نو ګورئ ورته 5 اټه 40 43 ته 3 ته دلته راغی 5 7 35 2 ته دلته راغی نو 5 5 25 نو 5 4 20 5 4 20 یلکه کوم ځای ته لاړم 5 اټه 40 اوه ها 9 چکې 54 5 ته حاصل شو 9 8 72 او 5 77 7 شو 9 7 9 4 3643 خو ته ما اشاریه نه ده لګولې صحیح ده نو صحیح شو ها نو دا زم سره څه شو ها چې اشاریه شو نو ټوټل ځکه کیلکولیشن ولې په موبایل ولې نه کوم چې تاسو دومره دغه کوم ښه دماغ خرابو نو دی خو ګورئ ښه موبایل باندې د کومه کیلکولیشن دا موبایل کوم موبایل ګورئ آیفون 13 پرو ها गप लगम देखो वो रजम सर शो 437.4 डिवाइडेड बाय 5 यदि नजम सर रागे 87.48 او जमा 273 प्लस 273 यदि नजम सर रागे 360 په کم ځای کې مو غلط شو دی خو ګوره ها ټمپریچر زم سره ګیون دی په فارنهایټ کې یو ځای کې خو مونږ غلطي کړله په یو ځای کې خو مونږ غلطي کړله خو چې په کم ځای کې هم کړله نو اوس دوی خو ګورئ ښه 80.6 ماینس 32 د دې نه 48 پوینټ دا راغی ضرب 9 د دې نه راغی 437.4 او دا ما تقسیم کو په 5 باندې د دې نه دا راغی او جمع 273 د دې نه 360 راځي دا ولې راځي دا مونږ په کم ځای کې غلطي کړله په کم ځای کې غلطي کړله ماینس 32 او جمع 273 صبر ها टी डी माइनस 32 خدا چې ځکه کیلکولیشن کوم نو टी माइनस 32 بټه 100 ها 9 بټه 5 دا 180 مسلمانه کنه ته مسلمانې په دې کې غلطي کړله ها دی خو ګورئ 100 دلته په ډیویژن کې دی چې دا دلته راشي دا په څه کې شي په ملټیپلیکیشن کې بشي او مونږ 180 لیکل टी एफ माइनस 32 لاندې ما 100 لیکل 100 نه دی پکار کنو 100 نه دی پکار په دې کې زه غلط شوم او تاسو ما سینه شي شاباش نو دی خو واس ګورئ خدا به دې نه بیرته وپوخه شاباش قصه ورانه شو دی خو ګورئ ها دا به شاباش بیرته دوباره وکړو په دې ځکه نه ګوره چې لږ دی دغه وکړه دغه شان قصه په پیپر کې هم ده چې لږ دی سستي وکړه او لږ ځکه کې غلط شوی نو بس لاړ دی کوېسچن چې ته کله کیلون فایند کې 100 به دې سټر به زر کوم ځکه چې تاسو ته خو پته ده که نه چې څنګه کول غواړي نو دی خو ګورې
टी डिग्री एफ माइनस 32 बटा 180 ضربी 100 इज इक्वल टू टी के माइनस 273. دا صفر د صفر څخه کټ شو 5 او دا 9 2 5 10 2 9 18 نو 5 بټا 9 टी डिग्री एफ माइनस 32 او دا منفي 273 دا په تاسو پوهې وسکنو دا منفي 273 چې زه دې سیټ راوړم دا بس شي جمع 273 از ایکوال ټو टी के نو टी के زم سره برابر شو د टी डिग्री एफ माइनस 32 خاو 5 بٹا 9 وسره دی ښه جمع 273. اوس هغه کوېسچن کوو 80.6 ډیګري فارنهایټ موږ له چا راکړی وایي دا تاسو څه ته کنورټ کوئ کیلون ته نو دا پهلې به ډایرکټ کوم ښه ټي کیلون از ایکوال ټو 5 بٹا 9 څومره ټمپریچر یې راکړی دی 80.6 او ماینس 32 فارموله کې دلته بیا 23 لیکلی اوس زه به جلتی کې لګیا یم ځم چې ستاسو ټایم خراب نه شي ماینس 32 صحیح شو او پلس 273 نو دی خوا ګورئ टी के از ایکوال ټو 5 بٹا 9 80 نه چې 32 ماینس کې د دې نه به څه راشي 48.6 جمع 273 نو टी के دی برابر شو 48.6 لچې اوس دی خوا ګورئ ښه 80.6 دا اوس زه هېرېدلی یم نو دا اوس څه کومه چې غلط کړی مې نه 48.6 ترې راغی دې 48.6 له مې په 5 کې ضرب ورکړو د دې نه راغی 243 او ډیوایډډ بای 9 نو چې ډیوایډ بای 9 مې کو او پلس 273 نو دا 243 چې تاسو کله په 9 تقسیم کړئ نو 27 به سره راشي او پلس 273 او چې تاسو کله 27 ګوره دا اوس ماته به یاد دی خو زه یم چې تاسو دغه شي 27 او 273 چې موږ جمع کړو د دې نه به څه راشي 300 کیلون نو هغه 80.6 واپس 300 کیلون ته کنورټ شو که کنورټ نه شو لیکچر لږ لینتي شو خیر د غلطي پکې په کار مې ځینې ټایم کې ښایي ښه دا ستاسو دپاره چې مطلب ګوره په لږ ځای کې دلته ما 100 دې سیټ تاړول په کار نو په ډي ملټیپلیکیشن کې به راځي که نه ما 180 دلته لیکلی دلته مې لاندې 100 لیکلی و ما چې څنګه ټوټل کیلکولیشن 360 راته د هغې وجه دا وګوره موږ په دې لږه ځای کې څه وکړه کاهلي مو وکړه سستي مو وکړه سوچ هم ونه کړو ټیک شو نو چې کله سوچ موږ نه کوو نو زموږ به ټوټل قصه بیا ګډه وډه کېږي ټیک شو نو تاسو له پکار ده چې څه کوئ سوچ کوئ ښه او سټیپ بای سټیپ ښه په آرام سره صحیح ده هېڅ قسم مسله نه دي مونږ ته خو تاسو وایي لیکچر اوږد شو تاسو ته خو څوک دا نه وایي که نه نو چې کله کیلکولیشن کوئ نو ښه په آرام سره به کوئ پیپر کې به زر زر کوئ خو دا به زر زر تاسو څنګه کوئ چې ته څومره بار کوې بار تا ته به دا رټه شي په یادو باندې رټه ښه شي نه مطلب یاد به شي درته ټیک شو که نه میمورایزیشن د سره په کار نه دی مړه چې ته صرف په کنسپټ باندې پوهېږې لرننګ وکړئ لرننګ نو فلسفه به ته بیا ووایم او په دې کې څه قسم مسله مې نو تپوس کولی شئ تھینک یو ویری مچ